الرحمن الرحيم الحمد لله بعدا والصلاة والسلام على من لا نبي بعدا سما دسوار عزت مندو مشرانو کشرانو ستاسو دراتلو د دې انتظار د خان صاحب سره د دې ډیری محبت ته اظهار ډیر زیاته شکریا د خان صاحب د یو نمائنده په حیثیت ستاسو د دې ډیری مینې دا همیشه دپاره به مونږ مشکور یو وخت ډیر کم دی زما خو خیال و چې ډیر اوږده تقریرونه به وي خو د وخت د کمی د موسم په وجه تقریرونه تاسو ته دا وایم الحمدلله چې ټوله کې پی کې په درېمه پیرا د خان صاحب کم اعتماد کړی دی انشاءالله تعالی د خان صاحب هغه اعتماد به ستاسو دا وزیر اعلی علی امین خان صاحب انشاءالله پوره کوي انشاءالله تعالی د کې پی کې هر نماینده هر ناظم هر ایم پی اے هر ایم این اے هر وزیر هغه به صاحب نه وي انشاءالله د هغې هر یو کس به ستاسو خادمي او تاسو د خدمت لپاره به ولاړ وي انشاءالله خان صاحب په جیل کې دی خان صاحب نن د یو نظریې نوم دی خان صاحب صرف ستاسو د ازادۍ دپاره نن په جیل کې دی خان صاحب دا وایي که زر کاله زه به جیل تېر کړم خو زما دا خوښه ده چې ملک ازادۍ طرف ته لاړ شي خود مختاری طرف ته لاړ شي رول اپ لا لاړ شي ځکه زمونږ یو آواز دی او هغه آواز دا دی یہ ملک بغیر قانون کے نہیں چل سکتا اب ٹائم ہے گلے کاٹنا بند ہو لوگوں کا اٹھانا بند ہو سوشل میڈیا کو زد و کوب کرنا بند ہو ہمارے سوشل میڈیا پہ بارہا جو ظلم ہو رہا یہ بند ہو آذر مشوانی کے بھائیوں کا اٹھانا ہم جرم نہیں لا قانونیت سمجھتے ہیں کہاں کا ظلم ہے رات کے وقت بچوں کا اٹھانا اب بند ہو قانون کی طرف بڑھنا ہو خان صاحب نے کہا میں اپنی خاطر میرے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں وہ میں معاف کرنے کو تیار ہوں پر ملک کے ساتھ زیادتی کرنے والوں کے ساتھ صلح نہیں ہو سکتا سپریم کورٹ میں خان صاحب نے کہا جج صاحب میرا خیر ہے لیکن ملک دیوالیہ نہ ہو آپ لوگوں کا لیڈر جیل میں ہے انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جو آپ کے سہارے کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد خان صاحب باہر آئیں گے اب ایک ہی نعرہ آخر میں رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو سما دسوار عزت مندو مشرانو کشرانو ستاسو دراتلو د دې انتظار د خان صاحب سره د دې ډیری محبت ته اظهار ډیر زیاته شکریا د خان صاحب د یو نماینده په حیثیت ستاسو د دې ډیری مینې دا همیشه دپاره به مونږ مشکور یو وخت ډیر کم دی زما خو خیال و چې ډیر اوږده تقریرونه به وي خو د وخت د کمی د موسم په وجه تقریرونه تاسو ته دا وایم الحمدلله چې ټوله کې پی کې په درېمه پیرا د خان صاحب کم اعتماد کړی دی انشاءالله تعالی د خان صاحب هغه اعتماد به ستاسو دا وزیر اعلی علی امین خان صاحب انشاءالله پوره کوي انشاءالله تعالی د کې پی کې هر نماینده هر ناظم هر ایم پی اے هر ایم این اے هر وزیر هغه به صاحب نه وي انشاءالله د هغې هر یو کس به ستاسو خادمي او تاسو د خدمت لپاره به ولاړ وي انشاءالله خان صاحب په جیل کې دی خان صاحب نن د یو نظریې نوم دی خان صاحب صرف ستاسو د ازادۍ دپاره نن په جیل کې دی خان صاحب دا وایي که زر کاله زه به جیل تېر کړم خو زما دا خوښه ده چې ملک ازادۍ طرف ته لاړ شي خود مختاری طرف ته لاړ شي رول اپ لا لاړ شي
زکه زمونگا یو آواز دی او هغه آواز دا دی یہ ملک بغیر قانون کے نہیں چل سکتا اب ٹائم ہے گلے کاٹنا بند ہو لوگوں کا اٹھانا بند ہو سوشل میڈیا کو زد و کوب کرنا بند ہو ہمارے سوشل میڈیا پہ بارہا جو ظلم ہو رہا یہ بند ہو آذر مشوانی کے بھائیوں کا اٹھانا ہم جرم نہیں لاقانونیت سمجھتے ہیں کہاں کا ظلم ہے رات کے وقت بچوں کا اٹھانا اب بند ہو قانون کی طرف بڑھنا ہو خان صاحب نے کہا میں اپنی خاطر میرے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں وہ میں معاف کرنے کو تیار ہوں پر ملک کے ساتھ زیادتی کرنے والوں کے ساتھ صلح نہیں ہو سکتا سپریم کورٹ میں خان صاحب نے کہا جج صاحب میرا خیر ہے لیکن ملک دیوالیہ نہ ہو آپ لوگوں کا لیڈر جیل میں ہے انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جو آپ کے سہارے کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد خان صاحب باہر آئیں گے اب ایک ہی نعرہ آخر میں رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو تھینک یو ویری مچ